هیله لرم چې زما چینل سره سبسکرایب کړئ. زبا نه لیونی کېږم چې هر چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کوم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چې چلو ته د قصاب فتحخانه کې مننه زه به نه لیونی کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چې چلو ته د قصاب فتحخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کړم راګیرې بیا زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ وعده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نغلا وه هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خو د څنګه وازومه زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې د وخت دا څو غټان چې د غریب په وینو پایي د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه وینې وڅکي بیا احرام د ځان نه تاو کړي درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوږ نبي روضې ته هلته تاو شي او راتاو شي او په کاڼې شونډې کېږدي بیا شیطان په کاڼو ولي تی په دغه خاطر ماف کړي دوی بیا نورم معتبر شي دوی بیا نورم مټور شي دوی بیا نورم زورور شي په ما زور کوي ځورېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لرې او په نور بدن کې وینه ما ته پته ده چې نشته عادل صاحب زه به نه لیونی کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لرې او په نور بدن کې وینه ما ته پته ده چې نشته د خونخوار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکې څاڅکې په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي څاڅکې څاڅکې په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تنده زیاتېږي خو د سر په بدله دي چې ورځمه نو مړ کېږم نه ورتلی شم نه صبرېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې واړه ګلان قتلېږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښې ټولومه د یو لاس وي د بل خپه وي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی وینې وینې مالګې مالګې زه په خپل پر هر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم وروڼه کښېني خویندې ورکړي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کړي د دښمن کره بیا یې ځي چې وینمه بوږنېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي بابا نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کښېنم زه د چا در ته خپل یم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی یې په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زه به نه لیونی کېږم چې د داسې یو ملا نه د جهاد فضیلت اورم چې بچی یې په لندن کې د خپل خیال جنت کې پروت دی زما دغه یو بچی ولاړ شهید شو شین توتي شو مبارک شو جنتي شو جنتي شو زما سپینه ګیره نور اسویلو سپینه پولی کړه دا دی نور بچي تیار دي درنګ ساعت له روانېږي او د ده دوکان چلیږي دا دی نور بچي تیار دي درنګ ساعت له روانېږي او د ده دوکان چلیږي د شرابو ګوټ حرام دی خو د وینو ارزاني ده د یو څو کسانو راز دی د یو څو کسو خاني ده دا وخت د ژرندې پل دی او زما په مرۍ پروت دی زه د خوار غنم دانه یم د اوبو په زور دلیږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې د لاسو پښو نه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دي او په پښو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې څه وایم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ
ورځ په ورځ یړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نه لیونی کېږم نه زه به نه لیونی کېږم د سقراط په لاره تګ دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د ارمان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي د حیوان په وینو ګرانه د انسان لاسونه رنګ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنګ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډه ده ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډه ده بعضې وایي دا کافر دی بعضې وایي مسلمان دی بعضې وایي دا ملحد دی بعضې وایي خوږ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بعضې وایي دا یې کړي بعضې وایي دا یې وکړه بعضې وایي دا دروغ دي بعضې وایي دا رښتیا دي بس خو ټول خلک لګیا دي بیا به نور خلک پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلک پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلک پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما به داسې رنګ کې پیش کړي چې بیخي به زما نه وي بې ګناه به ګناهګار یم ما به کړي ګناه نه وي تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلا یې تم د دوی سره ګویا یې ته یې وایې زه خبرېږم زه به نه لیونی کېږم نن اخرې باندې ویم چې زه به نه لیونی کېږم د نامې دپاره لیکو د جامې دپاره لیکو د پښتو په مرۍ غلي د شملو په مرۍ غلي زه له تا ځمې بېزاره ته زما ځمې بېزاره زه په تا باندې بد لګم ته په ما باندې بد لګې ځکه لر یم او کبر یم د خپل ځان سره په شر یم ځکه ټول پر هر یم در په در یم او نهار یم د حساب نه مو وباسي د کتاب نه مو وباسي قسم په خدای ورکوي مو د نصاب نه مو وباسي ته هم پوه زه هم پوه ته هم غلی زه هم غلی ستا خپل څه مفادات دي زما خپل څه مفادات دي او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي یه دانشه ښه پوهېږم چې یو کېږم نه ورکېږم په ډېر کم قیمت خرڅېږم زه به نه لیونی کېږم